د سواد په لری پرتو سیمو کې یو بل خيسته ډن چې ورته مقامي ولس د خاپیرو ډن په دغه توګوي چې ډیر خيسته ده او ته ګورته ګران ده. خاپیرو ډن ته رسیدلی دیار لستنیز د سیلانیانو ټولګي سواد ټریکر غړي وای چې د خاپیرو ډن ته تک د کالام نه تر بټول نومي کلی پورې 40 کیلومتره لاره په زورور گاډي کې کولای شي او بیا تر سلورو نه 15 ساعته پورې پیدل لاره د ایزبیس نومي ډنډې پورې ده. تک دوران کې یو شپه په دشتونو او ځنګلو کې راځي لاره استغه ده نو ځای په ځای دمه هم په کار وي. د ټریکر کلب یو غړی عدنان زیب وایي په تروړه پورې ټول روډونه هر څه چې دي ګډوډ وو. زه د حکومت دا خواست کوم چې موږ ته د روډونو د سهولیات لږ برابر کړي نو کم از کم دی ټورسټ پته راځي زمونږ اکانومي به هم لږ برابر شي او د دې سره سره به موږ ته مسانی خلک به راځي او دا زګونه به نه او انجوای کړي. سیلانیان وایي چې د ازمیس ډنډې نه د خاپیرو ډنډې پورې تر 7 ساعته پورې پیدل تک دی ولې دغه تک د ښایسته درو شین ځنګلونو ابشارونو او لوړ لوړ کمرانو په منځ کې تلل دي او بیا په 13 په لاره کې د واورو په یخو اوبو کې پوروتل هم دي. ډنډ ته رسیدلی یو بل سیلانی محمد اعزاز وایي کله چې خلک دې دلته راورسي نو خلک ډېر زیات سکون محسوسوي ځکه چې دلته دوه لیکس دي او دوه ډېر زیات ښکلي دي او نیم فریز دي او نیم چې هغه خپل به نورمال کنډیشن کې دي او شاته چې ډېر ډېر ښکلي پیکس هم دي. سیلانیان وایي چې د خاپیرو ډنډ ته تګ لپاره روغ صحت سره سره ګرم پوشاک وچ خوراک او لارښود ډېر ضروري دی ګینې دغه سفر د ژوند سره لوبې کول دي. مقامی یو لارښود مدار خان وایي چې هر کال په شمار یو څو سیلانیان سره دغه سیمو ته ورزم دا پېښور والا راځي پنجاب والا راځي کراچۍ والا راځي دلته دا زیونه وګوري هغه له داسې خوښیږي چې هغه لکه تلو ته هغه زړه نه کېږي چې موږ په دې علاقو نه ښکته لاړ شو. د سیلانی ټولګي سواد ټریکر غړي وایي چې خاپیرو ډن ته تلو په لاره د ځنګلي ځناورو یا د بدامنۍ څخه خطر نشته ولې ډن ته رسېدو لپاره د موسم او ورانو لارو مقابله کولو منصوبه بندي ډېره ضروري ده. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.